أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة انفال نهم سپارا آیت نمبر ایک. سورة انفال مدنی سورت تے پا مدینہ کے نازل شوے دے پدے کے لس رکو گانی دی او 75 آیاتو نری بگے او پدے کے جنگ بدر عزوے بدر ذکر اللہ کرے دے خدا آغین مخ کے اللہ تعالیٰ دا حاغی خبر ذکر کی چے کم مال پا جنگ کے حاصل شی نو دا آغی خبر کی او دا ڈیر ضروری خبر دا لیکن دا مال دا پارا انسان پڑکی او حرس موجودی یسالونکا اے پیغمبر علیہ السلام دیستانہ تا پوس کی عن الانفال دا مال غنیمت پا حق لا ہر اغ مال چھے پا جہاد کے حاصل شی کا آغے باندے جگڑ شوی یعنی کبھی نہ پکی توی شوی او کنا بغیر جگڑ حاصل شوی دے دوالو دا انفال وائی بیا ہاغ مال غنیمت چھے آغے باندے حس قسم جنگ وغیرہ نی شوی ناغیت سپیشلی مالی فی وائی انفال جمع دا نفل او دا نفل مانا سیوائی سیز ایکسٹرا سیزو لکا فرض دی سنت دی واجب دی نو دا دینا ایکسٹرا عبادت دا سیو عبادت چی نو فرض دی نو سنت دی نو واجب دی تے کے نو دا تا نفل منس کے ایکسٹرا منس کے نو دخ کسی با جہاد کی مقصود دا اللہ و دا رسول تابداری دی او دا اللہ تعالی کلمہ اچتول دا مقصد دے او دا مال حاصلول دا مال ملاویدل دا یو ایکسٹرا سیز دے دا یو اضافی سیز دے چھ مقصد نرے او دا ٹھول نا پاکیزہ مال حدیث کی را دی چھ پاکیزہ مال چھ کم دے دا مال غنیمت دے نَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَنْفَالِ اے پیغمبر علیہ السلام دا خلق تانا دا مالی غنیمت پا حق لتا پوس کی چھے دا دی بس کی گی دا کم کم زی تقسیمول لی مختلف تفاسیرو کی لکلی دی چھے پو جنگ بدر کے عزوے بدر چھو ورطوائی مسلمانان ورطا عزوے بدر وائیو عزوے بدر کے سس حبدا سیو چھے آغی انتظامی امورو کی اختو دا آغی پزیما انتظاماتو او شاتو او سس حبا دا سیو چی آغی کفارو سر جنگی دل نو دا دی جنگ نبادو چکلا اللہ تعالی مسلمانانو تا گٹا ورکلا نو کم مال چی دا مسلمانانو لاسو تراغلیو آغی ببارا کی اختلاف پیدا شو زکر چھے جاہلیت کی دا طریقہ ہو چھے کم سڑے با جنگی دو او دتا با لاس پاندے کم مال لاغے نو اخ کمال با دو نووس چھے دا کم صحابہ جنگی دلو نو دیوی چھے دا زمون حق تے چھے کم انتظامی امور کیوں نگی دا زمون حق تے وی زمون پا کمی سشتے دا اختلافی مسئلہ نبی علیہ السلام تا دیرالو تا پوست کی عن الانفال دا دی مالی غلمت پا حق لا نو اللہ تو فرمائی قل اے پیغمبر علیہ السلام دیتو ہوا ہے الانفال للہ مالی غنیمت دا اللہ دے والرسول او دا دا رسول لے فتق اللہ پس اوی رے گے دا اللہ نا و اسلحو او پس سلح سر او سے یعنی خپل منس کے یو بل سر خط تعلقات ساتے و اسلحو ذات بینکم او پس سلح سر وسیگے پخبل منس کے یعنی یو بل سرا خپل تعلقات سم ساتے و اتویع اللہ او حکم امن دا اللہ و رسوله او دا دا رسول ان کنتم کچری تاسو مؤمنین مؤمنان انما المؤمنون بشکا مؤمنان کم خلقتے دا مؤمن نشانات اللہ بیانی نو مومنان آ خلق تے اللذین کم خلق چے اذا ذکر اللہ
اذا هر کلا ذکر الله چې ذکر وشي د الله. بس حقیقت کې ایماندار خلق هغه دي چې د الله تعالی ذکر ووري وجلت قلوبهم نو ویریږي د دې زړونه د دې زړونه رپیږي د دې ذکر نه. او دا واقعي د مؤمن نشان دی چې د الله تعالی ذکر سره د زړه رپی. دا یو نشان شو، یو علامت شو. دویم علامت د مؤمن سره و اذا تلیت او هر کله چې لوستلی شي علیهم په دی باندې آیاته د قرآن آیاتونه د الله تعالی آیاتونه، نو کله چې د الله تعالی آیاتونه دوی ته لوستلی شي زادتهم نو زیاد کړي د دی ایمانا په ایمان کې، یعنی د دی د قرآن دی آیاتونو سره د الله تعالی دی آیاتونو سره د دی ایمان نور هم مضبوط شي. نو چې موږ د دې کتاب په معنی باندې نه پوهیږو نو ایمان به هم څنګه مضبوط شي؟ چې موږ یې په مطلب نه پوهیږو په معنی باندې نه پوهیږو نو څنګه به ورسره موږ لورپی او څنګه به ورسره زموږ سترګې لمدې شي؟ ځکه ضرورت د دې خبره ده چې موږ په دې قرآن د الله تعالی په دې میسج باندې د الله په دې پیغام باندې ځان پوه کړو. دا دویم نشان شو. او دریم نښه د مؤمن سره وعلى ربهم او پخپل رب باندې یتوکلون دی توکل کوي، یعنی پخپل رب باندې کامل تکیه لري. ذخیرۃ الجنان کې مولانا رحمت اللہ علیہ لیکلی دی چې د دنیا اسباب ظاهری اسباب به اختیار کی نتیجه او په الله پرې زیاده توکل لري، خو که چیرې ته اسباب نه اختیار دی وی ناجایز لري. سلورم علامت د مؤمن سره الذین یقیمون، کم خلق چې قائموی الصلاۃ منس منز قائم ساتی. او پنځم نخه پنځم علامت د مؤمن داده و مما رزقناهم، او له هغه سره چې مونږ دی ته ورکړی دی ينفقون دی خارج کی. ګوره دا یو ډیر انټرسټینګ خبره ده. الله فرمایي چې مونږ درته کوم رزق درکړی دی دا غی نه خرج کوي، یعنی ستا خپلوم نه لري، ما چې تاسو ته کوم درکړی دی تاسو در خپل هیڅ نشته دا غی نه خرج کی. نو دا خلق سری اولئک هم المؤمنون حقا، ام دا خلق دی مؤمنان ریختونی، یعنی دا په حق باندې دا مؤمنان دا کسان په حق باندې دا ایماندار دی. لهم دی د دی د پارا درجات درجه عند ربهم د دی د رب سره و مغفرت ام بخنه دا مغفرت ته و رزق کریم او روزی دا عزت والا، یعنی دا عزت والا روزی به دیتا بخیرت کې ملاویږي. الله تعالى دي ما تتعرف سبعي ما نملك التوفيق راك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.